دا عمل چې کوم نن دلته وشو دا زموږ سره سره باندې هم نه دی. موږ چې چرتم تللو هر ځای کې په یو رنګ په بل رنګ باندې هغې خپل ګوډاګي راولېږي. چرته به یو څو کسان راولېږي په کرایه به یې اخیستي چې به یې ورشه د دې په جلسه کې ته د پاکستان جنډه وسوځوه. چرته به یو څو کسان راولېږي وایي چې د دې په جلسه کې ته د دې خلاف نعرهبازي وکړه چې په رد عمل کې د دې خلاف تشدد وشي او بیا به موږ ټول پاکستان میډیا هلته دا فوټیج دنیا ته ښایو چې دا وګوره د دې په دغه کې د پاکستان د جنډو سره څوک تللی و او هلته په هغې باندې تشدد وشو. خو په هر فورم باندې ناکامه شوی دی، په هر پروګرام کې ناکامه شوی دی. او دا نه لیم چې څه وکړل، زما په خیال تاسو خپله فیصله وکړئ چې هغې په خپل مقصد کې کامیاب شو که ناکام شو. دا فیصله دی اوس د ټول پښتونخوا وطنو کې د باجوړو ولس خدا فیصله وکړه چې څوک کامیاب شو څوک ناکام شو. اکم مقصد دپاره چې راغلی و، اکم مقصد دپاره چې هغې دا پروګرام ران کړی و، زما په خیال هغه مقصد یې پوره نه شو. الټا زما په خیال دا ولس په سبا که هر وخت دی خپل سیاسي پروګرام سره دې ولس ته راځي، نو دا ولس په تدیار یو شي حساب اخلي. زه یو خبره خالي دا کومه چې که چېرې زما په بیانیه کې زما په دلیل کې طاقت وي، که چېرې زه په دې باندې پوهېږم چې زما بیانیه دا رښتونې ده، که چېرې زه په دې خبره پوهېږم چې زما دا بیانیه دا د ولس بیانیه ده، بیا په کار نه ده چې زه د تشدد نه کار واخلم. بیا په کار ده چې زه خپله بیانیه بل خپله بیانیه پیش کوي، زه یې د دې نه په ښه مؤثره طریقې سره پیش کوم. خو دا کم خلک هم چې په زور او په تشدد باندې د بل سړي بیانیه ودرول غواړي، دی په خپله هم په دې خبره باندې قانع دی، په دې خبره کنوینس دی چې زما په بیانیه کې زور نشته، زما په بیانیو کې رښتینوالی نشته، زما په بیانیه کې ولسي زور نشته، زما په بیانیه کې ولسي محبوبیت نشته. هغه ټول خلک په دې خبره باندې پوه دي. دا ځکه کله د پاکستان زنده باد مومنټ په نوم باندې خلک را میدان ته کی او کله د دې خلکو په شکل کې یې را میدان ته کی، لکه د نن چې کوم تاسو ولیدل. نو موږ ته دا وایو چې سیاسي خلک د ځان نه د پاکستان زنده باد والا هغه د کرایه سپایان مه جوړوئ. نور ولس رایه چې کومه ده هغه به تاسو پخپله لیدلی به وي، او که تر اوسه مې نه لیدلی نو زما دا یقین دی چې دا باجوړ دا غیرتي ولس دا به د دې احتساب کوي. زه یو ځل بیا انشاءالله د ټول ملګرو د څومره هم مشران چې دلته راغلي دي، څونه هم سیاسي ورکران راغلي دي، د هرې طبقې د هرې سیاسي ګوند د هر سیاسي نظر ملګري ما دلته ولیدل، نو زه د دې ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. او دا اوس چې دلته کوم عزت د باجوړو ولس موږ له راکړو، نو یقینو کې موږ یې په الفاظو کې نشو بیانولی. نو یو ځل بیا، او دا زما خپله خاوره ده، دا زما خپل وطن دی، دا زما خپل کلی دی، دا زما خپل ولس دی، د چا پلار سهار مې غواړي سهار به راځم، چې غرمې مې غواړي غرمې به راځم، چې په نیمه شپه مې غواړي په نیمه شپه به د خپل ولس ته ځان رسوم. د چا پلار موږ نشي منې کولی. یو ځل بیا د ټولو مشرانو د ټولو ځوانانو د ټولو سیاسي ورکرانو ډېره مهرباني، هله مو خوشحاله او آباد ساتئ. نه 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 شیر کومی.
Thank you.